ماشاءالله ماشاءالله اخ ګل مرجان نن خو دا سترګې داسې تورې کړي دي چې والله چې په دې زوړ عمر کوم نوی قیامت راولي. اے نسیریا ویم سترګې مې تا ته نه دي تورې کړي، برکلی ته زما هلته جنې ګورم لکه چې ما ته جنې ګوري. اے نسیریا نن سبا د بلې ښځې ډېرې کیسې کې که داسې وي چې زه درنه پلار کرې لاړ شم چې زه ځه وایم چې ته لا د وخته تللې وې چې دا کور د بلا نه خلاص وې. څه زه بلا یم؟ های های یو متل دی وي که ښځه بلا م ده خو خدای دې یو کور هم د بلا نه خالي نه کړي، که زه درنه لاړم که نه بیا به راپسې ارمان وکړي ارمان. ګلمر جانې دا خبره ته کې چې که ښځه بلا ده خدای دې یو کور هم د بلا نه خلاصي که نور څوک کی یا؟ دا زما خبرې نه دي، دا د پخوانو مشرانو خبرې دي. خخخا چې د مشرانو خبرې دي نو الله تعالی دې په هر کور کې شل شل بلاګانې پیدا کړي چې کور پې سنبال وي. اے خبردار ویمه ښځو ته بلا مه وایه، زه خو هوره یم هوره. وخ وخ که هوره یې که بلا خو زما د زړه یې ته سلا، خو زما زندګي یې، خو زما های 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 خوشحالي یې. ویم له خیره سره تا غوندې بلاګانې زما په دې کور کې خدای نور هم پیدا کړي.